اللہ الرحمن الرحیم شروع کوم پناما در رب ذل جلال چې بخون کې یو مهربانه دی قدرمنو آفس کې ناستم خبره مې در غوګراله چې دلته یو حادثه شو چې دکان را پریوتې د بیسمنټ سره کیسه شوې ده او دکان را پریوتې نو زه هغه اونر لا دی وخت کې راغلی ما هغې سره یو څو دوه خبرې کوو تاسو دا دکان هم په کیمرې په سترګه باندې لیدو هغې سره یو دوه خبرې کوو چې د دې باره کې هغې سویل غواړي او چې دلته کوم دا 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 حادثه شوې ده چې په دې حادثه کې څوک خوک شوي خو نه دی څوک زخمي شوي خو نه دی چا ته نقصان خو نه دی رسېدلی نو هغه مشر سره خبرې کوو راځئ درمنو دی وخت کې هغه مشر د دې شاپ اونر چې کوم وته وی هغه مشر موجود دی اسلام علیکم وعلیکم السلام طبیعت الله ډیر ګټه الحمدلله حجی صاحب دا راته چې دا حادثه شو دا کیسه سوا زه خو په خپل بارو مجي ما ضرور رنګ کو چې را د شانت د دکان زم پر گاون کې دا اکرا بکو او دی بیسمنت او د دکان جوړو نو دی دا بیسمنت 12 فټ لاندې کنه لو صحیح دا غي د وجه کم نه زمون دا دیوال چې کم دی دا غي بنیاد ختم شو او هغه خټه راخکار شوی صحیح بهرال ما ته رو رینو کړم ما ځګر چیر دغه شانتي دکان کې ټک ټک आवाज راځي صحیح زاته ښکار چې دکان کریک کیږي نو ما ته فورن ته بارو ځه صحیح ما فورن ته بارو ځل چې تاسو ته نقصان ورسی یره زه په خپل گاڑی کې نه سم روان شوم صحیح یو دوه منټه بس بیا رنګ راځي دکان ټول لا پرې وته صحیح ما روډ سره ما سوپی میډیسن ور سره مخه ته گاڑی و درخ په ځاني بل تران استاد په مخ کې دا غري خو دې نه مخ کې دا سه مسله شوی چې ان ایچ ای ول راغلی جی ان ایچ ای ول زمون کیس سره په عدالت کې روانم صحیح او دی را لدل تک او ودل تا ای کروچ میټو کو خپ زور وکړو بالکل دا دکان نشاو دا زما دکان دی دا تاسو خپل دکان ذاتی دکان جی او اغستم او جی ابا دا چې کله تاسو دا ټلیفون د تراغه او د ټی وی چر د دکان یو ګړس پورته شو دا ورزې د لی پزلا ما ټیم کې سو احساسات هم سو فیلینګ یاره ما خو صرف د ټول نړو می خبر دا او چې جانی نقصان پکې نه شوی رچا د ټول نغړه خبر دا لا باقی نقصان نه خو الله پاک برابرۍ خو جانی نقصان چې کم نه داږي واپس تاسو حادثه را لږه دره ته چې د کی زخمی خو سوکنو کنه بچو کنه راځي اگې په موخه باندې الله پاک وکړ او اگې بس په موخه باندې رب العالمین دې کی کم سامان پروتو مکمل ډیمیج شوی ری جی مکمل سر خړلې سر سامان د دې غړس د دې دغه خرچو شاله رااله زور چاله لاله نو په هله کومال راغلې مستقبل کې وګورې دې بس کیږي دا د وچت د سټوري تقریبا یو نیم چت تقریبا د فرنٹ تلغه ته کې کولا نو د وچت لغه دا ستاسو د دکان چې د چا د وجه را غورځې دې لغې د سر خرچه منی کنه نه جی دا خو زمونږ د نږدې گاونډیان دي خواته کتابونه ولا دې سره زمونږ د بابت کې خبر نه شه باغی په تکلیف کې مونږ په تکلیف کې ولای راغلی راو جی دا خو درست خبرې بیا بکوي ان شاء الله او شکریا الله خوشاله وبات ساته قدر مونږ دا پروگرام هم دل تر ټولوم خو صرف دو خبرې کوم چې داجی صاحب دا خبره مې ډېر زیاته خوښه شو داجی صاحب په دنه وجود کې چې کوم دی انسانيت موجود شي ماته تاسو کوم یارا دا راته وایي چې سوچ کله خبره درته رااله د ته کالو شو چې را دلته کړه زراغلې دې ستا دکان لاستا خرچېلا نو داجی صاحب خبره کې جواب مال را کو چیرې ما سره صرف دا غمو چې خوشي وکړې داجی صاحب ډېر مننه شکریا الله خوشاله او باڅه قدر مونږ دراتلونکي پروگرام سره بس تاسو ته خوب درمرګري سلمان مردانی تاسو دوباره مخاطب کیږي پر رب ذوالجلال سپارم.